بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة تراویح شروع حدیث پر من بعضی تفصیلات دعوة جواب دعوة پا حوالے سر نورو ویلا نن رازو یو دویم خبر کو مقدمه پا طور باندی غیر مقلعین اس طرح زمان اختلاف اصل سدے دی نکتبا نظام پوہ کئی عام طور مشهور داری زمان اختلاف دا غوی سر داد غیر مقلعین وی تراویح ترکا تری مو شل رکا تری تاسو دعوه کی تفصیل سر ویلا و دلت مناسب اگر خبر با نظام پو که غیر مقلدین دا تراویح دا وجود نمنکر دی ہوئے گی بخبران اصل کی توجہ ہو که دو ڈلی دی یو ڈلی دا شیگانو دا روافظو او دوی مڈلی دا اہل سنت الجماعت دا شیگان روافظ اگوی دا تراویح دا وجود نا انکار کئی تراویح نمانی اگوی بلکہ خپلو کتابونو کی اگوی تراویح تا بدعات قبیحا بدعات شنیعہ لکلے دے او تحجد اگوی منی چکم پورا کال کی تراویح چکم در رمضان مبارک سر تعلق دے دین انکار کی او دا انکار وجہ اصل دا صحابہ اکرام و دشمنی دا رضی اللہ عنہ اجمعین دویم طرف تا لسنت الجماعت دی و لسنت الجماعت اگوی مذہب دار تراویح رمضان مبارک سر خاص تعلق ساتی مستقل مجدے ثابت تے تحجد در پورا کال سر تعلق ساتی در رمضان مبارک سر رجی تعلق نشتے در رمضان غیر رمضان کی پمینس کی دی غیر مقلدین دی دیو مسئلہ کم مام اغدے کم چر شیگانو دے خود دیو دی تقیی سادر اس تیرے خکارہ الفاظو کی خپل مسئلہ کم مذہب نبایا دے اپا دی طریقے سے نمونا سکتا اس چکل دیو نتا بوس ہو کئی تراویح ترکا تری دلیل ور باندی سرے پوری طور بدے تا تا بخاری کلاو کی تا تا بل کتاب کلاو کی راش اگر ما کانی یزیدو فی رمضان والا فی غیر الہ دا شر ترکاتن نبی علیہ السلام رمضان غیر رمضان کی اول اس رکاتا کولا اترکاتا کولا طور تاوی یار دی کتاب کی تاو گورا دا خورا تحجدو ذکر دے دا قیام اللیل ذکر دے زمون پا قیام اللیل کی خبر نشت کرے پتا پا تراویح قیام رمضان کی زمون بحث دے نو تا تاوی یار مون تراویح تحجد یو شے گرنو گورا دے عملن دا تراویح دا وجود نا انکار کئی زبادر تمثال ہوئے مناسب تا سوال عقیتا پھر سیب دے خبال جماعت کی امام دے جلسے دیکھی مسخوتن منز کئی سلور رکھا تھا حالتا نفسی انہوں مناسب را گئے اور طول علاقہ کی وجود دا تاس چھے شروع کرلی دی مسخوتن منز کو سلور رکھا تھا ندے دا خود دو رکھا تھا رہے طول خلق مورتے ایران چھو دا نمی مناسب کم زین را گئے چھے تم ناشنا واجیب خبر رکھئی سور اللہ سوکال مسلمان خود بدی باندی عمل اللہ علیہ وسلم اور توی قسم دے حدیث کی رازی دے بخاری حدیث کی رازی چل صدی مانا اور توی تراؤڑا کنا کتاب راؤڑا دا حدیث بننا والزلزم گو رما اچھی حدیث راؤڑا کتاب بخاری شریف اور توی راشا دار حدیث کی را دو رکاتو ذکر را غلے دے دو رکاتو منس دا چھ دی کتاب ہو آغستو نو دے اور توی دا چھ کتاب ہو کتو نو دے اور توی پیر سے بوچی ہر دی کرا دو رکاتو ذکر خوشتر خو اختلاف پر دو رکاتو کی ندے اختلاف خوب دی کرے چی توی رماسخوتن منز دو رکات رہے زیم سلور رکات رہے کم حدیث چی تا پیشکے پدی کرے سہر دا منز ذکر دے رماسخوتن دا منز ذکر نشت رہے آغا طرف نورت آغا جواب ورکی و یار منگ دا ماسخوتن و سہر منز یو شے گنو جدا جدا ہی نگنو و تا گورا مناسب در ماسخوتن دا منز نا غلط انکار رکو کوئے نکو بل سڑے رازی دیو دا مخام منز کی ولال دی دیو دا ماسخوتن منز کی اور تو یار در ماسخوتن منز کو سلور رکات رہے درے رکات خو ندی دیو تی دلیل لی سرے پس کتاب راوڑو راشا اگر حدیثو کی ادری رکاتو ذکر رازی دیو تی کم ذکی حدیث ایچے اوکا تو باکی را ما خام من ذکر را غلط دے دیو تی بابا زمانگا اختلاف دا ماسخوتن پا من ذکر رہتے ویر ماسخوتن مجھ دری رکات رازی امسلور دی او کم حدیث چی تبیش کے باقی کی را ما خام لفظ ذکر دے را ماسخوتن نشت دے اگر مقلد دور تو یار مونگ ما خام و ماسخوتن مجھ دیو شیگر جدا جدا ہی نگرم گورا دیر مسخوتن منز دے انکار کئی کنا کئی ہم دقا مثال دے غیر مقلد دے تور تو یار دیکھ گورا تراحجد و ذکر دے تراویح و ذکر خودی کی نشترے لتا دعوی دارا چھ تراویح شل رکات ندی یا ترکات دی او دلیل پیشکے رہ تحجد والا ناغتا تو یار منگ تراویح تحجد یو شای گرنو جدا جدا ہی نگرنو تو گورا دیر تحجد نو انکار کئی کنا کئی او باقی دا خبر اشو چھ ولی کلی عام انکار نکئی
او دغه وجه دار کز مونږه لکو کی خکارین کار شروع کی بیرهنا پجمات د سنیانو پجماتونو کی سګنه پریګی دی حدیث نه زغلی دوی میو خبر بدل ته بل مو وای ګران سه وو اغه مخ کی تفصیل سره با حواله را روان دی نن سبا سعودي عرب چې کوم دی ورس یو خودی حرمین شریفین ال تشل وکات کی د شپې په ولای سه کې شل وکات تراوی وشي د شپې په اخر سه کې قیام الله خبر جماعت سره وشي انت او سوار له سو کال زمانه هم دغه سی عمل را روان دی سعودي عالم عالم حنبلی او دوبی اوقاف و اماراتو کې دی اماراتو په اوقافو کې دی دواړو مستقل کتابونه لیکلي دي هغوی غیر مقلد چیلنج کوي وایي څوارلس سوه کاله زمانه کې مخکې به حواله را روان دي وایي یوه شپه داسې وښایي چې په دغه حرمینو شریفینو کې اته رکاته شوي یوه شپه چوده سوه سال مې نو مولانا صاحب هلته خو بالکل د دې تصور نشته دی خو ها کوم چې بعضې بعضې نور مساجد دي ریاض کې وغیره وغیره علاقو کې هغه خلک دي حنبلیان هغوی کوي اته رکاته لکه زمون پاکستان کې چې ته وګورې دلته هم د پتنه ډېره په تېزۍ سره روانه خو الحمدلله شپږتو کالونه موږ روکتام وکړو اوس به تاته چرته مساجد نه میلاوېږي جهناب دي او شل اته رکاته کوي دا چونکې سهولت پسند دي دا خلک تا ورته ویل اته رکاته نو به مخکې پک علم خو یو نه غومره او تحقیق یې به کړی نه دی نو بس دې هم اته رکات چې اوس شل رکاته کې راشه اته شل رکاته کول نه شي کمزور ایمان سره نه کېږي روزې کې تاسو به کتلي سړی خو روزې په ځم کړی بلې د ماښام مېغه روټۍ اوبه شربتونه چې دی وړي کس کړم بیا شل رکاته کولم کمزور ایمان سره نه کېږي نو بیا دغه خلک هم هغه سهولت پسندۍ پسې ورپسې دي د خپل مذهب تحقیق ورته نشته دی د صحیح مسلې تعین ته ورته نشته دی چې اسلام چې دا اتو رکاتو تصور نشته دی اسلام کې تراویحو او نور تر خپل مذهب په دې څلور مذاهب متفق دي په دې باندې مخکې به دلیلو سره روان دي خبره پوه شوئ دا وې موږ تیر شمه ها تیر شمه ته پوه شوئ په دې باندې کنه تاسو راشي مخکې 65 نمبر صفحه باندې تراویحو تهجد کې فرق تا لاندې خیره صفحه کې تراویحو تهجد کې فرق ملاو شو مولانا صاحب مونږ ویلو چې کله تاسو داودی کوي د غیر مقلدینو سره یو الجن بدار راځي اب لیکي اتره کاته ثابت دي ته ورته وي اتره کاته سس ثابت ته په دې خو ما پوه کا تا ته وای دې بس نه کوي او ته لبس تراوی ولګوا او دې بتا ته یار مونږ لب تراوی او تهجد یو شی جوړو ما تا تل ته ویلو چې تراوی او تهجد بیا په دې موضوع ته دویمه مناظره جوړه ورته اوله مناظره به جوړه کو اول نه نشست به جوړ کو چې تراوی ته جوړ یو سیس دې کې جدا سیس نه دي ته تا دا ودار چې یو سیس دې زستره دغه دا وینې انکار کوم نه دی یو سیس ولی که تراوی ته جوړ یو سیس دې به دا ولی کې تور جواب دا ولی کا نو اول نه نشست کې دا په دې باندې یو نه مګنتا پاره ته تیارې او خپل دلایل دلته مونږ اجمانه نو وایو تفسیرن د پاره کتاب حواله ما درکړې در مولانا منیر احمد منور صاحب دا برکاتوم کتاب دی 52 پوری دلایل غره نقل کړل دي پوره په تفصیل سره او غیر مقلن سره په دې باب کې څه دي درې سلورو دوکون علا وسم نشته لري غدل تی وایو ان شاء الله ګوري ورته تراوی او تاجر کې پر زمونږ دا ودار چې دواړه یو سیس نه لري بلکې جدا جدا دي نمبر 1 تاجر ثابت دی له قران نه یعنی د تاجر مشروعیت په قران سره شوی دی قران مجید کې الله فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن الليل فتهجد به نافله لك اور تراویو مشروعیت په حدیث سره شوی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي شهر ایو د سیمه شته كتب الله علیکم صیام و پرسکلی دی الله تعالی په تاسو باندې روزی ردی و سننت لکم قیام او ما سنت ګرځول لستاو د پر قیام د دی ابن ماجه نو ګورا ابن ماجه سب په چن می ګورا د تراویو مشروعیت په سر راغله دی حدیث سره او د تهجد مشروعیت او چې کله زګونه د مشروعیت جدا شو د منځونه څنګه یو شو پویګیم خبره زګونه د مشروعیت د جدا جدا ما خزونه د مشروعیت جدا دین او سیز یو څنګه شو نمبر 2 د قیام رمضان با جماعت سلسله نبی صلی الله علیه وسلم د پرزیت د رینه تر کړي وا لکه څنګه چې پرویت د بخاری کې راځي بخاری شریف جل 1269 مسلم جل 1259 اور تاجد منص په مکی دور کې رسې زمانی پوری پرزو به د پرزیت منصوب کړو لہذا دوباره د دې پرزیت یې رنوا
قسم چې روایت د عائشه رضی الله تعالی عنها کې راځي مسلم جلد 1256 ابو داود جلد 1190 ته جو کوي ګوره مناسب تاسو د تراوی په باب کې کوم روایت دي هغه ویلې دي نبی رسول الله یې وشه راغی په جمع سره دوه مشبه درې مشبه څلورم مشبه خلک راغلي نبی صلی الله علیه وسلم روانو وته بعضی کسانو ټوخی موکړه کېدی چې نبی صلی الله علیه وسلم وده شوی پاتې شوی یا هیر شوی ورنه نبی صلی الله علیه وسلم روانو وته سهار مونږ ډیره ګڼه جوړه شو سهار مونږ چې نبی صلی الله علیه وسلم راغی دیو ته ویل ماته یادو مانه هیر شوی نو وزره دیری را نغلم اسینا چې تاسو دا سلسله الله ته خوښه شي او په تاسو باندې پرس کی او بیا به تاسو نشئ کولی خالص د دې وجنې را نغلم نو د یری د پرزیت نه نبی صلی الله علیه وسلم با جماعت سلسله په سلور مشبتر کړ پرې خو دا او هر چې تهجد دی دا یو ځل پرس پاتې شو به ردی پرزیت روسته منسوخ ګرځېدل دی 2900 پاره کې تاسو ویلې دي نو ګوره دا نبی صلی الله علیه وسلم با جماعت سلسله د پرزیت د یری نه پرې خو په سلور مشبا او هغه یو ځل پرس پاتې شوې دي به دا غي پرزیت منسوخ شوه دی چې کوم سیس پرزیت یو ځل منسوخ شوه دی دوباره دا غیر پرزیت خطر و او دین معلومی چې دوه جدا جدا منظور دي مناسب نمبر 3 نبی علیہ السلام متا جدا مشر شوی پاخره سکی کول او دا مور مناسب به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمانه کې انفرادن خلقو کړی دي به دویم دام د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمانه کې روایت کې خپل ملاوی الته یو ټول ګولان په جماعت سره دلته ولر نبی صلی الله علیه وسلم راغله ته پوسه کله سکی تراوی کې وسره په خاموشي خیر کړی دی تل دی خو بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ روایتو کې راځي هغه مستقل دا کړ ټول خلک یو خاري به سره جمع ځکه هغه یره د پرځیت ختم شو نبی صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړ نو هغه ټول به یو خاري به سره جمع کړ نمبر 3 نبی صلی الله علیه وسلم په تهجد مشرش په پاخره سکی کول حضرت مسروق تابعی رحم الله فرمای ما دا شیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبو سکو چې نبی علیہ السلام مده شپې سره ټیم پاسې دون او ملومین فرمایل کله به چې د بانګي आवाज واورېدو بخاری جلد 152 او دې برکت سره وی نبی علیہ السلام خپل پای راشد نور صاحب او تابعینو ته تابعینو مې شپې کولې سې کې کړي شر ترمذی ابو طیب سندی جلد 249 سوال دار چې هر کله دوړ منظور مسنون اوقات جدا دي دا مسنون لفظ لګوي ورسره هر کله چې دوړ منظور مسنون اوقات جدا جدا دي دوړو شری سید په جدا جدا وری نه مناسب دوړو شری سید جدا خامخا جدا دی نمبر 4 نبی صلی الله علیه وسلم د تراوی مونږ د اتمام سره په جماعت کې سره سره کړل لیکن تهجد همیشه نبی صلی الله علیه وسلم یوازې کول ها که څوک به سکوت شامل شو هغه به نه منه کول یو مونږ نبی صلی الله علیه وسلم په جماعت کې سره سره کړل تهجد کله تاسو دا وریدلې دي چې په جماعت سره کړی دي اس کو سوګور سره خپل او درېدل افتدای کله دغه جدا خبره او په جمع سره تهجد نه کړی نه اهتمام دغه کله نمبر 5 په تراویو کې کم از کم یو ځل پر قران مجید اورېدل خلفای راشدین سنت دي لیکن په تهجد کې د قران مجید د قرات هیڅ مقدار مقرر نه دی ګوره مناسب تاسو ټول بلکې غیر مقلدین جمعتونو کې رمضان مبارک کې او ختم کې کنه کې حرمینو شریفینو کې کې مخ کې کال په دلایل ضرورت شو مناسب کم ذکر دي به موږ دلایل راځم خپل او مناسب تعامل د مسلمانانو ور باندې روان دي تعامل نه بلوي دلیل نشته د دنیا کې تعامل د مسلمانانو روان دي سور لسو کال تعامل دغه دي چې په هر مسجد کې په تراو کې ځل قران مجید او خلق اوري خلفای راشدینو سنت دي حرمینو شریفینو کوم تاسو ګوري هر کال کې غیر مقلد نه د پوسو کې په تراویو کې اوسل قران او ریدل در خلفای راشدینو سنت دي آیت د سی او روایت خو دې شي یا د مسلمانانو د سی او عمل خو دې شي په تاوجود کې موږ په جمع کې قران اورولې موږ چې کله طالبانو مناسب هي بس کیو موږ باندې زموږ استاد چې کوم قاری سی بو قاری عبدالحمید سی دامت برکاته هم هغه په موږ باندې د نوافل کې قران اورول شروع کړو روزه روانه موږ به ورو درولیو وشاتو قرآن مجید مخ ضرورت ہو بے نور استاذان علماء چې کوم وی خبر شو نغوی اللہ تاسو نوې بدعت شروع کړه دا غسی یو بل تواروې تر نوافل کوم تاسو نوافل جمع بقید شروع کړي پنځه پنځه کسانی یو قاری بس ولاړ دي حفظ پسې هغه بقید سپاری ورته نه وګیا تاسو یو بل سلسله شروع کړه هغه سې بن کو خلاصې ردی هیڅ مقدار نه مقرر بتاجو مونږ کی نمبر 4
تهجد ویتر سره کم از کم ورکات او زیاد نه زیاد دیار لس رکات مسنون دی کما پی روایت ابی داود و طحاوی یعنی تهجد په تعداد کې کمی زیاده راتلی شي خاص عدد داغی متعین نه دی او ردی برعکس د تراویو شل رکات مقدار متعین دی په خپل د غیر مقلوبنظم دی تعداد اته رکات متعین دی ګوره مناسب زمونږ بنیز تراوی څو رکات لري غیر مقلوبنظ مقدار متعین شو که نه شو متعین شو او تهجد وګوره مناسب تهجد کې یو سړی غواړي څلور رکات هم کولی شي شپږ هم کولی شي اتم کولی شي ستر مقدار متعین دی که نه دی متعین هغې نه دی متعین ستا په ثواب دي دي څومره زیات کې څومره کم کې او تراویو په باب کې دا نشته چې کم کې زیات کې غیر مقلدین لازم اته کوي مونږ لازم شل رکات کوو نو ګوره د دې مقدار متعین د هغې نه دی متعین نو څنګه یوځای شو خبره زید کې راځي په تهجد کې مقدار متعین نه دی د رکاتونو په تراویو کې د سنتو الجماعت او غیر مقلد دوړو په نسبت مقدار متعین دی نمبر سات تراویو په پوره کال کې یو میاشت لوسته کیږي او تهجد پوره کال دولس میاشتې لوسته کیږي نمبر آٹھ تراویو نه وروسته د ویتر په جماعت سره لوستل خلفای راشدینو سنت دی لیکن که ویتر د تهجد نه وروسته ادا کولی شي نو بیا په جمعې سره د هغې ادا کول صحیح نه دي جایز نه دي مناسب بیا نمبر نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ په اقتدا کې خلکو ته تراویو لوستونکو ته وفرمل ګوره عمر ته پته ولګېده دا خو مې لومینینو چېرته دوره باندې وو پته ورته ولګېده خلک هم ورځې بې کار محنت کړی وو ستړی به بیا په د عربو په دغه ګرمۍ کې روژې نیول سوال کار نه و بیا به ماښام په دغه ګرمۍ کې تهجد په دغه تراویو هم کولو عمر رضی الله عنہ ته اطلاع میلاو شوه چې بعضې خلکو کې سستي راغلې ده تراویو وکړي تهجد ورنه پاتې عمر فاروق رضی الله عنہ ځان راورسو عمومي جمع به مسجد نبی صلی الله علیه وسلم کې کېده او دلته راله سم چې جمع وشوه د جمعې نه پس ودرېدو تقریر یې شروع کړو او ویې فرمایل والتی دې ته ښه وګورئ بخاري روایت دی والتی هغه مونځ تنا مونانا چې تاسو د کېږئ د هغې نه د تهجد مونځ کم یو والتی هغه مونځ کم یو مونځ وایي که نه کم یو تهجد تنا مونانا چې تاسو د کېږئ د هغې نه افضلو غوره دی من التی د هغه مونځ نه تقومونه چې تاسو یې قایموئ کم یو مونځ شو تراوی هغه مونږ چې تاسو د کېږئ د هغې نه تهجد مونځ غوره دی د هغه مونځ نه چې قایموئ تاسو چې تهجد تراوی یعنی د تهجد مونځ غوره دی تراویو نه بخاري چې لږ سوه دوه سوه نتر دا مناسب په اعتبار د مشقت سره ځکه د شپې به اولی ذکر خو تا وکړو او زه غوره شپې به اخر ایسې کې ته پاسېدلم د جاسان کار نه دی بخاری جلد 169 نمبر 10 پت وګوره مولا صدام سری دې په دیوان چې ترایو تاجو جدا جدا سي جون دی یو سي زو نه دې کنه پوي گئی نمبر 10 په تاجو کې تدای جایز نه راو په ترایو کې تدای کې تدای ست وای پیلا موشي او الکه بیگا سبا ته په دې ټیم نه مونږ ترایو شروع کوو درې کو بچمو به درې ځان را رسوي دا به میر سبا نه مونږ ګرځيږي ال تټیلرانو ته نور تاوت ورکی ترایو کې شریک کیږي په جمع سره شریکی خلکو ته دعوت ورکړي تهجد کې دا نشي کولی مناسب نمبر 11 تراوی هغه مونځ دی چې د ماسخوتن نه وروسته او د اوده کېدو نه مخکې کېږي او تهجد هغه مونځ دی چې د ماسخوتن نه وروسته او د اوده کېدو نه هم وروسته کېږي ادا کېږي نمبر 12 صحیح روایت هم په دې خبره دلالت کوي چې د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه کې هم تهجد او تراویو له جدا جدا او د مستقل منځونو د منلو واضح تصور موجود و روایت در اکرمه رضی الله عنه داری خودنی صفحه 159 روایت دی اکرمه رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام په زمانه کې یو ځل میاشت په نظر رانغله نو فاراد الله یصوم و الله یقوم میاشت په نظر رانغله نو خلکو اراده وکړه چې روزه ونه نیسي و الله یقوم و قیام ونه کړي په دې پوه شوی اچانک د وادی حرن یو عربی د نبی علیہ السلام په خدمت کې حاضر شو او میاشت د لیدو گواهی ورکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام به حکم من بلال رضی اللہ عنہ اعلان وکړو ای یصومو و ای یقومو خلکو ته اعلان وکړو چې روزه ونیسي او قیام وکړي وګوره مناسب څنګه چې دلته په دې حدیث نه معلومیږي څنګه چې رمضان مبارک روزي خاص کړی د چا سره رمضان مبارک دی میسر د هلال رمضان سره قیام رمضان څنګه چې سیام روزي د رمضان اگر چا سره خاص کړی دی هلال رمضان سره د میسر دغه سی قیام اللیل قیام رمضان دغه سی تراوی دغه مونږ خاص کړو چې سره رمضان مبارک دی مې سره
نو معلومیږي چې ترایو تاوجودو دا روایت صحیح ده. په دې باب کې چې صيام رمضان په شان دي، قيام رمضان هم د هلال رمضان سره مشروط دي، او د دې برعکس د تاوجودو تعلق صرف د رمضان مبارک سره نه دي، بلکې هغه پوره کال مشروط دي. نمبر 13، عقبه بن عامر رضی الله عنه مبارکی امام محمد بن نصر مروزی فرمای چې دا به میا شولې دا په دغه شپه به قیام رمضان نه کوو، بلکې دوی مشپه د روزی نه ون روسته به قیام اللیل کوو. اوس دا جدا خبر د مناسب دی صاحبی مسلک داو چې تا کله روزه وشي د دې روسته به سیره تهویه نه کول په کاری د خپل تبرود خپل مسلک یو منځ او کم از کم د روایت نه دا دومره معلومی چې دې صاحبیم د تراویو تعلق چا سره منو اور تاجر تالو درزان مبارک سره شکرې خپل چې کوم روایت غیر مقلد پیش کیرا بشد زلا ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیره له او کې رمضان غیر رمضان موجود دی. نمبر 14، پریتین نه له سنت الجماعت او غیر مقلد په دې خبره باندې متفق دی چې درکات او تاجر په شان دي کیفیت د تاجر متعین نه دی. ګور څنګه چې رکاتونه د تاجر متعین نه دي، کدو کې کسلور کې کشپک کې کاته کې پیو سلام سره دوه رکاته کې کسلور رکاته کې ته د اختیار شته دی ستره کې نشته دی، او د تراویحو کیفیت مقرر دی د تعداد په شان دی. پیو رکات سره سور رکاته دی، پیو سلام سره سور رکاته دی، دوه رکاته دی کې ته د اختیار نشته دی سلور کې او کې دوه کې او کار سو کې. جواز او ادمي جواز خبره جدا ده، باندې خو مسنون خبره کوم ویږي خب پدې خبر متفق دي. پدې خبره چې درکاتو را تاجدو بشان دي کیفیت د تاجدو متعین نه دي، او دې برکه چې تراوی کیفیت د پریتینو په نسمانه متعین دي نه دوه رکعات ادا کول به سلام سره، او دې د او دار دین مستقل او تر او تاجدو نه جدا مونږ کېدو دلیل دي. نمبر 15، امام بخاری رحم الله هم د شپې په اخرې سې کې تاجدو او د شپې په اولې سې کې تراوی لوستا. حدیث ساری مقدمه فتح الباری سے 2560 گوئے دی امام بخاری ہم رحم اللہ عملم پر خبر واضح دلیل لے چھ پر تراویو تاجدو کے پرق دے دوڑا جدا جدا سے زنہ دی. اعتراض غیر مقرن حضرات ہوئی وی تراویو تاجدو یو سز دے پر دی باندی یو دلیل دار ہے امام بخاری رحم اللہ حدیث دا عشی رضی اللہ تعالیٰ دا قیام رمضان پر باب کی ذکر کرلے دے. نو گوئے ادب نظم دار تاجد او تراویح یو سس کې دو دلیل یو سس کې دو دلیل دی. ګوره مناسب دلیل لاره توجه وکي، غیر مقل لوی لوی دلیل په دې باب کې دا دوه درې دي بس یو دار دی توجه سره. و امام بخاری رحم الله حدیث دایشی رضی الله تعالی کوم کې اته ورکا دو ذکر دی تهجد والا و ایدا د قیام رمضان په باب کې ذکر کړی دی. په کوم کې او دا دلیل لري خبر دی چې دوه یو سس دی. نو موږ وی مناسب نه اولنه جواب خدا دی چې امام بخاری رحم الله باب دغه پیقه ده، امام بخاری مولا ترجمه الباب دغه پیقه ده، تاسو کنن د امام بخاری مقلدین شوی دغه حدیث نه لري، دغه امام بخاری مولا باب ده، تاسو په باب ده امام بخاری رحم الله پس روان شوی. معلومه شو چې تاسو ته د دوړو دیو سه ثابتول لپاره تقلید نشر نه لواله او بل لار نه و. دریم که په باب ده امام بخاری رحم الله باس کې وشل زګونو کتابونه پریخي لیکنه، باب د مصافحه کې راشه، باب د طلاق کې راشه، باب د تبرکاتو کې راشه، په ګڼو ځګونو کې راشه، تا بابونو خو ته په خپله پرې خدمت ما ته څنګه په دلیل کې پېښ کړې. نو ما د مطالبه را باب نه نه کړی، ما مطالبه را دلیل کړی دا. دریم نمبر دا خبره هم غلطه را، امام بخاری رحم الله دا حدیث دو ځای نقل کړل، په قیام اللیل کې نقل کړی دی، په قیام رمضان کې ذکر کړی دی، او په دې کې اشاره کوي امام بخاری رحم الله دې خبرې ته چې ګوره تراویح پر رمضان او غیر رمضان دوڑو کی لسل پکار دی، او اشارہ کی دیتا چھ پر رمضان مبارک کی صرف پر تحجد باندی تراویو اکتفا مکو بلکی تحجد ہم کول پکار دی، ذکر باوجود دی نبی علیہ السلام سب رمضان مبارک کی تراویو ہم کلی دی او باوجود دی تراویو ہم کلی دی دگا دی بگورا تحجد ہم کلی دی مکان یزید فی رمضان ورا پکر رمضان غیر امام بخاری دا دیر پار نید را وڑی چلتا دا ثابت چی دا تراویو دی بلکی دا ثابت چلتا چې ګوره نبی صلی الله علیه وسلم رمضان غیر رمضان کې تهجد نه لري پریخي، لہذا تم په رمضان مبارک په میاشت کې صرف په تراویح باندې نثار مکو تهجد هم کوا کنه پیږي. او په خپل ور باندې امام بخاری رحم الله عمل دلیل ده، حدیث ساری مقدمه د فتح الباری او جل کی حافظ ابن عزر رحم الله امام بخاری خپل عمل نقل کړل دی، او رشوی په ولې کې تراویح کول یا خلیص کې به تهجد کول. ورته وګورئ جواب نمبر 1، دا امام بخاری تقلید شو، تاسو بغیر حلان کې تقلید تاسو باندې شرک نو اے بغیر د ارتکاب د شرک تاسو مثلا نه ثابتي، ذکر ترجمه الباب خدا غته قضا غي بس دلل د شرک شو تاسو د پاره. جواب نمبر 2،
امام بخاری ابواب دلیل جوړی کی نو بیا خو تاسو شل ځای نه زیات دی امام بخاری ابواب نو انکار کوي مثال به تو مصافحه یا طلاق یا تبرکات په باب کې نمبر 3 امام بخاری ما دا حدیث ته تهجد د قیام الليل په باب کې هم ذکر کړو د قیام رمضان په باب کې هم ذکر کړی او دا دې خبرې صریح دلیل چې امام بخاری مله په رمضان او غیر رمضان دوړ کې په تهجد باندې امام عمل کوي نو نمبر 4 امام بخاری مقصد دار اشاره کوي دې خبرې ته چې رمضان مبارک په میاشت کې صرف په تراویو باندې اکتفا کول نه دي پکار بلکې تهجد کول هم پکار دي ځکه چې نبی علیه السلام د رمضان په میاشت کې هم تهجد کړی دی په دې باندې امام بخاری مله خپل عمل لوی قرینه او دلیل لري کومه مره تفصیلا مناسب دویم نمبر دلیل د دې وداره مونږ په تور د اعتراض باندې نقل کو وای علامه کشمیری رحم الله تهجد او تراویو یو منځ ویلې دي علامه کشمیری صاحب رحم الله فرمایي تراویو او تهجد یو څه دي توجه وکړئ مناسب دي کې یو ټک کوم دی وایي مناسب یو خبر یاد وساتئ مونږ د دلیل دوه قسمونه ویلې په اصولو کې څو ویلې نمبر 1 دلیلی تفصیلی نمبر 2 دلیلی الزامی دلیل تفصیلی خو هغه چې هغه اند الفریقین مسلمات نه وي دلیل الزامی هغه چې خصم په نسبت کم از کم د مسلمات نه وي دو شرط نه وو یو شرط داو دلیل الزامی لپاره چې داوی بنیاد صرف په دلیل الزامی خودل جایز نه دی په تور د تایید باندې پېښ کول جایز دی خو د داوی د ثبوت د پاره د داوی بنیاد په خودل پاغي باندې دا جایز نه دی داوی د ثبوت د پاره پېښ کول دا جایز نه دی نو موږ غیر او دریم دا چې دلیل الزامی بر خصم د مسلماتونو پیش کول چې زما خلاف دلیل الزامی پیش کړه زما د مسلماتونو پیش کړه نو اول نمبر غیر مقلد وي اول دلیل راوړل چې تراوی تهجد یو شری قرآن سنت نه دلیل راوړل بر کشمیر سره کول راوړی تایید ده بار او تاسو سره دلیل نشته چې داوی بنیاد په دې کې دی او دا باطل ده نمبر 1 نمبر 2 دا مونږه مناسب د امام بوری فرهم الله په مقابله کې امام مالک رحم الله نه دی منلای امام شافعی رحم الله امر دې منل شکل اختلاف راغله امام احمد ابن حنبل رحم الله امر دې منل چې لوی خلق وو نو د امام منی پر رحم الله په مقابله کې مزه علامه کشمیری سبو منم بیا ان نو امام بو منم بیا بل شو بو منم دې زمانه ان مرا سه ودا خو استا په بی عقلی باندې دلالت کوي چې مر امام منی پر رحم الله په مقابله کې امام مالک رحم الله نه دې منل نو بیا ته ماته علامه کشمیری رحم الله بل یا بل علی نصر پر پیش کې او که یو حنفی عالم حواله تا ته پیش کیدار هغه تفرد دی شه دی مذهب خلاف دغه تفرد دی ما تا د پک حنفی مطابقی خول په دې باب دوه خبر سره منم مطابقی خول هغه شل رکعت کړی دی سو دی تو رکعت نشته لہذا په دې باب کې د ابن الامام قول پیش کول یا د کشمیری سره دغه ټول د مشترک جواب شو په یوه خبره غیر مقلد ته د نه دلیل تفصیلی دی نه دلیل الزامی دی دلیل ځنه غوښه کنه دغه وجوهات درته مال ویلا چې کم از کم زما باندې غره مسلماتونه یو زما باندې غره مسلماتونه نه ده ما د امام سره په مقابله کې امام مالک رحم الله نه ده مال نه زبل څوک څنګه وبنم او دوی مدا تفر د غیر مقلدینو ټول د پسلک بنیاد په خلکو په توګه ورودا ترې کله د ابن تیمیه رحم الله په توګه ورودا ته کله د بل چا په توګه ورودا په توګه ورودا ته خپل مستر من تمسک بشواز العلماء فقط زلا څوک چې مولیانو په تبرداتو پسې ورپسې شو د گمراه شو او تا ته مې بل څه ملاو نه شو علماو تبردات تیر واغست مسلک دی جوړ کو په خبره پوه شئ کنه جواب یو جواب خود غشو ما ویل نمبر 2 دا خبره غلط تر څه کې امام کشمیر رحم الله حدیث د عائشه رضی الله عنها کې رمضان باندې اسلام کولو باوجود شل رکعت تراویو ته مسنون وای نبی غره کشمیری صاحب خبره غته پوره نه منه غو منه کنه او دا تو رکعتو قایرون ته مبتدیین وای کشمیری رحم الله فرمای د ائمه 40 حصو کوم نشل رکاتو نه کوم تراوی ویل ور نشتره او د قر جمهور صاحب عمل له ال عرف شزي صفه 300 امام کشمیری رحم الله دین سے فرمای علماء د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نشل رکاتو تراوی ثبوت باندې اتفاق کړه ده پس څوک چې په تو رکاتو باندې اتفاق کړي نو د دې سواد اعظم نه کټ شو او دې ته بدعت وایي څوک چې هغه خپل انجام په باره کې سوچ وکړي فیض الباری جلد 2420 اعتراض امام دریم دلیل د غیر مقلد داده مناسب مناسب په دې باب کې کشمیری صاحب رحم الله د قول په زیمن کې د حافظ ابن الامام رحم الله د غیب جواب وشو ټیک شو چې هغه ذکر کړی دی او حافظ ابن الامام رحم الله ذکر چې تر رکعت سنت دی او شل رکعت مستحب دی نور ته خو ته نه منې کنه ورته د ابن الامام رحم الله مسلک خپل چې یا ولینا ورځ په دې یو دلیل پېښ کا ابن الامام رحم الله قول خو تر پر دلیل نشي ګرځیدې
داری دا اوس وجه تر کاته سنت شو شل کاتا مستفی یو دلیل ور باندې خیسلی بچی کو شاد ہمارا سننے شی خدا ان شاء الله جان تو ڈبل مشکل بجو. نمبر 3 امام محمد ابن الحسن الشیبانی رحم الله المتوفل سونو سی حدیث اگر حدیث دائشی رضی اللہ تعالی عنہ د قیام رمضان په باب کی ذکر کړی دی نو دین معلومی چې امام محمد رحم الله حدیث دائشی رضی اللہ تعالی عنہ په قیام رمضان باندې امام مولای او تراویر تاجود یو سیس گنی جواب نمبر 1 نہ خبر سراسر غلط طرز کی امام محمد رحم الله د امام اعظم رحم الله مقلد او د فقان په مجتهد په مذهب دی او بعضی مسائلو کې امام اعظم رحم الله سره اختلاف کړی دی او اگر فقہ انفی بل سرو کتابونو کی مذکور دی غی اختلافات لیکن پدی مسئلہ کی امام اعظم رحمہ اللہ سره اختلاف فقہ یو کتاب نه ذکر کړه او در دې خبرې ښکار دلیل دی چې دې پدی مسئلہ کی امام صاحب رحمہ اللہ سره متفق دی الان کی امام اعظم رحمہ اللہ شل کا تراویت په مستقل حیثیت سره سنت نبی وسلم وای. نمبر 2 جواب امام محمد رحمہ اللہ خپل موطا کی صلاۃ اللیل او قیام رمضان جدا جدا باکونه قائم کړی دي چې دین صفات اور معلومی چ امام محمد رحم الله دوانو منزل له جدا جدا تسلیمای. نمبر 3 امام محمد رحم الله دز عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ د یو لس رکعت ولا دو روایتونه نقل کړي دي یو د سورۃ اللیل په باب کې د روی ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ او دویم د قیام رمضان په باب کې ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نو د دین ښکاره معلومی چې امام محمد رحم الله 11 رکعت ولا رمضان او غیر رمضان کې تاجود ته پاره مانی. دویم مناسب ماول حافظ ابن الامام یا ما قاعده در طول په دې باب کې چې څومره سم ذکر کیږي مناسب داغي مشترک جواب ورکړي. ٹھیک شو په خبره پوه شوې کنا زیر مور رسیدو بس کور به دې زی پورې چا